بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم اقبال محسن احمد الحسن بنیس راجو جمع خوبی میں نوال سات سار دے زو خود دیوتے لے اطلبا سکول تا اور باران ہو رہی گی قسم باران ہو رہی گی اور زمان دا من دیر چیوی دی دوارا دا ہوتی دی دا گاڑے چی کم نینو پا دے کے سامانو آیا سوداگان چیوی اگا دا دکاندارانو نا نور دکاندارانو تا تر دا یو کلومیٹر پا فاصلے کے تا بازار دے اگا اوڑی را اوڑی اشرف سنگھ خی خا تو دے گاڑے کے سوڑے روڑے باران بری گی نو باران کیوں سو روپے دل در گئے ستر اسی ہتیا بچی مچی رشتہ وعدے نکلے دے فرق مطلب بچی دل رشتہ او سا سنن لے عظیم زادہ عظیم زادہ سنگے خے تم گاڑے لوٹ کڑے دے کنا باران دے دے باران کے تو چ دینو کار کوئی کار غریبی دا کنا غریبی دا اللہ پاک دی پمو رحم کی او دا دا دے باران کے ډیر دغه تکلیف نه دے درتا نو سا سب دیکھو سو کو یارا سب ول وڑیا سو یارا سو یا دا دمرا سار وقتی ترا ہوتے ہی او بیا دا منځ پسی را دے کنا خدار ته مو چې دا وس پدی 100 روپے تل تر کې 5000 روپے 5000 روپے میاشتي مطلب دادی خبر مقصد پدی غریبی کی پدی لاچارے کی وبی بے وسے کی کام مزدور کار چیز دادی گیری دا مزدور کار پل محنت مزدوری کی پل مزدور تو خوش رکھے گا ہاں کام کر اواز دے کڑے نہ اس سے بعد نہیں ہوا اواز بکوں انشاء اللہ ہوا ٹھیک سو ہاں اللہ دے ملشا او تیرے مہربانی خان لوئی سڑے سی لوئی سڑے سی جی حکومت نوال تا سو کتو دا ویڈیو میں پدی خاطر باندې شیئر کر کہ دا درد ان زورول غواڑی ډیر خلک ته چاغه ګور په اوس په لا په بلستون کې بلا لا په ملاسې په دغه کتون کې او اس غم فکر به سره یې راپا به شي وي ناشته تیار راو کړه او بیا چې دې پای کې به خوابت کې چې دا ترخه دا ټیکه دا او دا خوګه دا او دا سګن دې خلکو ته وره دا باران وری کې قسم باران وری کې تاسو ګوره خو باران وری کې او او زه دې ټول زما چترې راغسته حمد ده باران باندې دا خبرې وری کې بهر دې مقصد دې خبرې دا دې چې دا درد ان زور اول غواړي دې خلکو ابياري مالياري او دا خپل سينو سره رانی ول غواړي دې خیال ساتل په کار دي او به کم اس کم کو دانی دې ته قتل غواړي دې نه عبرت حاصل ول په کار دي څنګه په دې غریبې کې دې اوسو روپو د فارغې په باران نو کې خپل مهنت مزوري کې او دا غوړي سار وختي دي ها دې ټول له مطلب دا وو ونی می بجی دي لګ بګ الله پکې وږي چې مونږه دا دردونه ان زور کو او مونږه دې خلکو نه مطلب دغه داغوی سره مدد کوم کو او داغوی نه مونږه دا حس کو دا مقصد کې واخلو چې مونږ لم دا مهنت ضروری دي مهنت باندې الله په خوشحالي نو خو ګمې والو الله په تو کې چې مونږ عمل نو ټیک دا الله جل جلاله در رضا ده په وکړول شي ډیر مننه اقبال محسن لټون مونږ الله په باندې.